قدرمن اوردون کو السلام علیکم وړاندې کوم د کشمیر پس منظر او واقعاتو دویمه حصہ لکھت خان عبدالولی خان اور کتاب دے بچا خان اور خدائی خدائی خدمتگاری دویم ٹوک حیدرآباد دکن د ہندوستان د ټولو نه لوی ریاستو څه د پاسه اتیا زره مربع میله رقبه یې او څه د پاسه یو نیم کروړ آبادي یې لرله خپله سکه او خپله نوټونه یو خپل فوج یې لرلو نو د دې دپاره د هندوستان او پاکستان دواړو نظر په دې ریاست پورې نښتی و د ریاست آبادي کابو 85% هندوانو خو د ریاست په عامو منصوبونو د مسلمانانو قبضه وه تر دې چې په ریاستي اسمبلی کې هم اکثریت د مسلمانانو ممبرانو د پاکستان د تحریک سره د وخت سره همدردي وه او مسلم لیگ له به یې ډېره چنده ورکوله لازمي خبره وه چې کانګرس او مسلم لیگ دواړو ډېره دلچسپي لرله او دا دواړو کوشش و چې حیدرآباد د ځان سره ملګری کړي د دریم جون کال 1948 د اعلان نه پس نظام حیدرآباد یو فرمان جاری کړلو چې په 15 اگست کال 1948 به حیدرآباد د یو آزاد او خودمختار ریاست په حیثیت کې قائم شي چې نه هندوستان سره او نه پاکستان سره خپل الحاق کول غواړي او د تاج برطانیه نه یې دا مطالبه وکړله چې دا مملکت د یو ډومینین په حیثیت په دولت مشترکه کې قبول کړي ماونټ بیټن ورته وایي چې د حکومت برطانیه د جون د اعلان په مطابق بدلته صرف دوه ډومینین او د نورو گنجایش په هغې کې نشته په دې دوران کې د نظام د وفدونو د هندوستان د وزارت سره جرګې کولې او د جناصب سره هم په خپله رابطه کې باقاعده ساتله او دا تسلی جناصب له ورکړې وه چې د هغې د مرجع نه بغیر به څه فیصله نه کوي هندوستان د خپله جانبه کوشش کولو چې یو سټینډ سټیل معاهده د نظام سره وکړي خو یو خواته جناصب او بل خواته یې په ریاست کې یو نیم فوزي تنظیم د اتحاد المسلمین په نوم د سید قاسم رضوي د مشرۍ لاندې جوړ شوی و چې د هغوی هم د جناصب او مسلم لیگ سره برای راست تعلق دوی به په نظام دا زور اچولو چې د هندوستان سره الحاق ونه کړي چونکې د هندوستان حکومت ته د نظام خیالات او جذبات معلوم و نو هغوی په یو مقام دا تجویز هم پیش کړلو چې هندوستان به دا اصول تسلیم کړي که چیرې د هندوستان او پاکستان ترمنځ جنگ وینخته نو حیدرآباد فوج به د پاکستان په خلاف نه استعمالیږي چې نظام د جناصب نه د دې په هکله پوښتنه وکړله نو جناصب ورته وایي ترجمه یې دا دی چې زه د حیدرآباد د الحاق د هندوستان سره په هیڅ قیمت هم قبلولو لا تیار نه یم او دغه شرط هم نه منم ولی چې زه خو غواړم چې حیدرآباد د دې حیدرآباد غیر جانبدار نه وي بلکې د پاکستان د یو عملی او کلک ملګری وي یعنی مطلب یې دا چې که د پاکستان او هندوستان جنگ شي نو حیدرآباد دکن به د پاکستان د پاره په هندوستان پسې وصله راخلي.